د ننګرهار په مرکز جلال آباد ښار کې وی بمی چاودنې دوه تنو ته مرګ ژوبله اړولې. دا په مین د الوتی موټر پرزې او د پیښې د قربانیانو وینې او توکي دي چې د پیښې په ځای کې پاتې دي. عیني شاهدان وایي چاودنه سهار شاوخوا 9 بجې د مین پاکۍ موسسې په یو موټر کې شوې چې مړه او ټپیان هم لري. سمپیرا سره او موږ انستیتیوت نه راووتلو، نو تقریبا د دې چاودنې ځای نه نو داسې 50 متره فاصله کې وو. موږ کور په طرف ته روان وو چې درز شو، شالم چې وکتل وم چې ګورو یو مڼو والا بیچاره هلته چې څنګ ته ولاړ دی فروټ خرڅوي، هغه زخمي وو او نور په دې موټر کې دننه غوښ ټوټې وو. دغه معلومېدل اوس په حال هلته پولیس ولاړ دي، څوک نه پرېږدي چې څو نفره وو دې کې څوک شهیدان شوي دي. یاره زموږ شاوا ګاډی اخوا ته طرف ته روان وو، شاخوا نه چې بس یو دم ګړه شو چې بس خیال باڑے کے لگا اس ماں پا خیال با مارتا ہے خیال یاو خزا زنانا پا کیا لگا زخمی مڑا دے یاو مڑا دے بلا ڈریور زخمی دے د ننګرهار امنیه قومندانې د مطبوعاتو مسولین پیښه تاییدوي او وایي چې د جلال آباد ښار څلورمې ناحیې اړوند د ششم باغ پمپ سیمه کې د اریا په نوم د مین پاکۍ په یو موټر پورې د نښلول شوي مقناطیسي بم د چاودنې له امله یوه نجلۍ چې د پوهنتون محصله د وژل شوي او موټر چلوونکی ټپي دی. نن 9 بجې د څلورمه اوضې په مربوطاتو کې په یو موسسې موټر باندې انفجار شوی دی چې چسپکي مین و چې پکې یو تن ټپي شوی دی او یو جلی په شهادت رسېدلې ده. تر دې وړاندې د جمعې په ورځ هم په جلال آباد ښار کې د ایمل شیرزي په نوم د یو ډاکټر په کورولا موټر پسې د نښلول شوي مقناطیسي مین په چاودنه کې یو تن برسیرن ټپي شوی او موټر یې په بشپړ ډول د منځه تللی و. ایمل ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، جلال آباد.